السلام علیکم. که تاسو مونږ غواړئ چې مونږ انګلیش زده کو، مونږ د انګلیش په معنی باندې ځان پوه کو او داسې چاله نه ورځي، نو دا به مونږ په کومه طریقه باندې زده کو او څنګه به زده کو. د دې لپاره به مونږ ته د څه شي ضرورت وي؟ د دې لپاره به مونږ ته د یو ایپ ضرورت وي چې هغه ایپ په اسانۍ سره په ګوګل پلی کې ملاویږي، پلی سټور کې ملاویږي، په کروم کې ملاویږي. نو د هغه ځای نه تاسو هغه انسټال کولی شئ. مکمل پری ایپس دی، په هغې کې تاسو په وایس کې ویلی شئ. تاسو که داسې وایس نه تصویر د هغه ځای نه وباسئ، هغه تصویر ورله ورکړئ، د هغې نه هم کولی شئ. نو دا به موږ په کومه طریقه کوو؟ راځئ چې زه خپل سکرین سایډ ته بوځم او پریکټیکلي په هغې باندې پوه کړم چې دا به په کومه طریقه باندې موږ یوز کوو او د ایپ نوم څه دی. نو راځئ چې سکرین سایډ ته بوځم. د ټولو نه اول به تاسو خپل پلی سټور اوپن کړئ. په دې کې به سرچ کړئ ګوګل ټرانسلیټ. ګوګل ټرانسلیټ چې کله تاسو سرچ کړئ نو ما ته خو اوپن لیکلی، ما انسټال کړی دی. تاسو به نه انسټال کړئ، تاسو ته به انسټایل لیکلی. نو چې دا تاسو کله اوپن کړئ تاسو ته به داسې قسم انټرفیس مخې له راشي. نو په دې کې به تاسو ته یعنې اردو یو سایډ ته لیکلی، بل سایډ ته انګلیش. په دې کې هر قسمه زبان، هر قسمه لینګویج دا تاسو ټرانسلیټ کولی شئ. نو اوس زه وګوره انګلیش ټو اردو دغه کوم. نو په دې کې تاسو دې ته کې بره رایټ کې هم لیکلی شئ آی ایم فاین می ټیک هو. ډایرکټ په تاسو ته مینینګ راځي چې هر څومره قسم اوږد دغه تاسو لیکئ. په وایس کې هم تاسو ویلی شئ، وایس کې ورته زه ویم ګوره یو منټ کې به تاسو ته دغه راځي، مینینګ به راځي آپ کیسے ہو. میں ٹھیک ہوں. تم کیا کرتے ہو؟ کچھ بھی نہیں. بیا تاسو دغه کوئ چې موږ یې ورته په اردو کې ویو، موږ ته هغه په انګلیش کې راړئ. نو تاسو به دا دې ځای کې اردو ته واړوئ، انګلیش کې به تاسو ته مینینګ، انګلیش کې به تاسو ته مینینګ راځي. Do you work? I don't not work. Where are you? I am a Pakistani boy. ښه، که د دې نه بعد تاسو ووایئ چې موږ یو لیکل دي اوس او موږ دا ډایرکټ سکین کول غواړو، نو بالکل تاسو هغه هم سکین کولی شئ. تاسو به دلته کیمرا ته راشئ، کیمرا کې به تاسو ته لاندې سکین لیکلی. نو چې کله تاسو سکین باندې کلیک وکړئ نو په دې ځای کې اوس زه تاسو ته لږ لیکل ښیم. او زه دا دې لیکل شته دی انګلیش کې کپ هولډر، دا به تاسو سکین کوئ. نو چې دا تاسو سکین کوئ تاسو ته به لاندې لیکلي سلیکټ آل. تاسو سلیکټ آل هم کولی شئ او په دې باندې داسې ګوته راښکلی هم شئ، نو په هغې باندې هم دا سلیکټ کېږي. نو لاندې ورته څه شی لیکلي دي؟ یعنې کپ هولډر بره، او لاندې ورته کپ هولډر کې لیکلی دی. ښه، بیا که تاسو ووایئ چې موږ سره موږ یو ځای نه سکرین شاټ اخیستی دی، د اردو نه هم اخیستی یا هم د انګلیش لیکلو نه اخیستی، نو دا به موږ څنګه دغه کوو راړو ځان ته. نو تاسو به په امپورټ باندې کلیک کوئ. نو بیا چې تاسو کوم سکرین شاټ اخیستی هغه به تاسو وګورئ او په هغې باندې به سلیکټ وکئ. نو هغه به لږ ساعت له پرېږدئ، به سکین شي. تاسو به سلیکټ آل ووهئ، بره دا بلو پټه دا به کلیک کوئ. نو بره به تاسو ته انګلیش راشي، لاندې به تاسو ته ټول مینینګ چې کم دی هغه به تاسو ته په اردو کې راشي. سوري ما هلته نه انګلیش ته نه دی اړولی، ویټ انګلیش ته به یې دې ځای کې واړوئ. یعنې انګلیش ټو اردو، که د اردو نه اړوئ انګلیش ته به یې اړوئ، او که د انګلیش دغه کوئ نو به بیا اردو کې تاسو ته مینینګ راځي. نو ښه، بیا دې ځای نه دغه کوئ، سلیکټ یې کوئ. نو چې سلیکټ یې کوئ اوس به تاسو ته هغه د اردو مینینګ د دې ټول راشي. سلیکټ آل یعنې بره انګلیش راغی او لاندې تاسو سره اردو راله. که دا اوس مثال د اردو سکرین شاټ مه ایستی وي نو هغه به بیا موږ ته په انګلیش کې راتللی. نو ډېره ایزي طریقې ده. په ګوګل سټور کې، پلی سټور کې، دا په هر ځای کې تاسو ته میلاویږي. د دې نوم دی ګوګل ټرانسلیټ. که ویډیو هم خوښه شوي نو خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ، ښایسته ښایسته کمنټس وکړئ او انشاءالله چینل فالو کړئ د نوو ویډیو دپاره چې تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. د الله په امان.